په داسې حال کې چې دا دریم کال دی چې په افغانستان کې د طالبانو حکومت خلکو ته د برطانیې نه د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو د ورځې د نمانځنې اجازه نه ورکوي، مګر د امریکا د کالیفورنیا په ایالت کې افغانان هر کال دغه ورځ په پوره جوش او ولولې نمانځي. زمنګ ډیره داسې افغانان وای چې پزړه باندې بهرمانی ځکه په خوا به دغه ورځ مونږ همیش په ډیرو ښکلو مراسمو سره مونږ لمانځله او خوشحاله یو چې وسم دلته کال ته نه لمانځه د اقل دلته د خپلو افغانانو په مخ کې ولاړ یو خپل افغانانو لپاره بیا هم خیر که په ماغه کچه باندې نه. د امریکا د اوماهاد ایالت د نبراسکا په ښار کې افغانانو د خپلواکۍ د 115مې کلیزې په مناسبت غونډې کې د ملي سرود په اورېدو دا ورځ لمانځلې ده. ټول دوستان تاسو چې وینئ شاته بګاون کې دا د افغانستان یو سل پنځمه کلیزه چې غازی امان الله خان اخیستې وه د افغانستان لپاره، دا ټول د ده لپاره جوړ شوي وو تر هغو د افغانستان ازادي ولمانځو. د منیسوټا د ایالت د افغانانو کلتوري ټولنې غړي په یو تالار کې د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې په مناسبت راغون شوي وو او دغه ورځې په ویناوو او سندرو ونمانځله. آینده نسلونو ته مو دا پیغام ورسوو چې افغانستان هم د خپل ویال تاریخي ورځ لري، که څه هم په داخل د افغانستان کې نن سبا دغه ورځ په هغه شکل چې باید ولمانځل شي نه لمانځل کېږي، خو په خارج کې میش ځوانان دغه ورځ په ډېر جوش او جذبه او احساساتو لمانځي. د امریکا د اوهایو په ایالت کې هم افغانان په یو پارک کې راغون شوي وو او د خپلواکۍ 115مه کلیزه یې ونمانځله. افغانان وتوانېدل چې د دغه ازادۍ په اساس ټولې نړۍ ته دا الهام ورکړي چې افغانان آزاد هېواد او آزاد اراده. په واشنګټن ډي سي کې او همداشان د مریلند او ویرجینیا په ایالتونو کې میشتو افغان کورنیو د خپلو اولادونو سره دغه ملي ورځ ونمانځله او هیله څرګنده کړه چې په راتلونکي کې دا ورځ په افغانستان کې ونمانځل شي. هیله دا لرو چې بس څنګه چې موږ دلته ونمانځله او ونمانځو دغه سیمه په وطن کې باید هغه چې کوم څه ونمانځي. دا د تاریخ او یاد ډک ورځ چې موږ د خپل نیکونو پلارونو د قربانیو په اساس په میراث پاتې شوي ساتل او پلل غواړي. په دې هیله چې زموږ راتلونکي نسلونه زموږ د نیکونو په لار قدم کیږدي او دا ګلالۍ او سرلوړی افغانستان د تل لپاره آزاد او خپلواک وساتي. د امریکا او د نړۍ په مختلفو برخو کې افغانانو د افغانستان د خپلواکۍ ورځ د ملي سرود په اورېدو او اتڼونو سره ونمانځله او هیله یې څرګنده کړه چې یوه ورځ به دغه جشن په خپل وطن کې په آزادۍ کې ونمانځي. زیبا خادم، امریکا غږ، واشنگتن.